په دغه ځای کې چې د باد او ګلې په یو ځای و باران ورسره و نو دلته چې باران شروع شو نو دغه همغه ځای چې کوم دی دا په دې خلکو باندې راغورځېدلی دی او دې کور کې 15 نفره فامیل وو نو دې کې 1 نفر مړ دی